پیوچندن تلویزیون کدرمنو لیزون کوسلامون احترامات قبول کری. پایکنده هر کی تعلیمی بهیت پایت آورست. داشتی یوزر سلور سا و یوزر سلور سا و یهو تعلیمی کال دکمه خاندون و اول استرالون سرمالو برام دی موضوع بحث لرو. با بحث کرده سر من مانده کنده ها دپوهنی رئیس مولوی پخردین نقشبندی صاحب د کندهار پوهنتون مالی او اداری مرستیال انجینر محمد ناصر نیکزاد او د کندهار پوهنتون استاد نور احمد کرامل سره میهمانه دي. تاسو ته سلام خلاص وایم. لومړی رازو رئیس محترم تاسو ته دا چې په کندهار کې تعلیمي بهیر پای ته ورسید او د اتو میاشتو په جریان کې چې اسلامي امارت حاکم شوی دی، کندهار پوهنې ریاست د کومو لاسته راوړنو او خنډونو سره مالو که په لنډه توګه راته بیان کړه. بسم الله الرحمن الرحیم، نحمد الله على توفیقه ونسأله هدایت طریقه، اما بعد. د افغانستان اسلامي امارت د راتلو سره لکه څنګه چې د اسلامي امارت یوه کامله توجه و امنیت په لحاظ د افغانستان و ټوله لرو بر سیمو ته وه، همدارنګه په بغل کې د تعلیمي بهیر هم کامله توجه وکړل چې الحمدلله په هغه کې موږ ډېرې لاسته راوړنې لرو، بالخصوص د کندهار ولایت و هغه پرتو سیمو ته چې هغه په تیر نظام کې هیڅ یوه نوعه توجه نه وه سوې چې لیرې پرتې سیمې دي، لکه د مثال په توګه شوراوک دی، ریګستان دی، معروف ارغسان دی، د جړې ولسوالۍ ده، او دغه رقم خاکریز ولسوالۍ ده، شاولي کوټ دی، او دغه رقم میوندونه دي. و دې ځایو ته تقریبا په تېر شل کلنه دوره کې د تېر نظام دخوا خو هېڅ توجه نه وه سوې، بلکې حق چې کوم حقوق د دوی د اولس یا د شاګردانو په تعلیمي بهیر کې و هغه لا ځپل شوی او د منځه تللی و. خو الحمدلله د اسلامي امارت په راتګ سره په دغه اتو میاشتو کې و دغه ته موږ ښه پوره توجه کړې ده. هغه بند مکاتب چې و هغه مو ټول مکمل خلاص کړي دي، او دغه رقم په ځینو ولسوالیو کې لکه په شاولي کوټ ولسوالیو کې مو ښه ډېر تر 1450 صنفونه ایجاد کړي دي، چاته بالکل شونځیګر سره هېڅ وجود نه درلودی، او دغه رقم دیني مدارس هم پکښې کې کمی ولي، او دغه رقم چې کوم خرابه مکاتب دي په ځینو ولسوالیو کې د هغو دپاره یو زمینه سازي لکه خیمه ایجادول، دغه رقم یا یو بل سرای وڅنګ ته ور پیدا کول چې هغه د تعلیمي بهیر د چټکتیا دپاره سبب دی. هغه الحمدلله د اسلامي امارت د راتګ سره ښه په ګړندۍ توګه او په ډېر ښه دقیق توګه باندې سرته رسېدلی دی، او دغه رقم بیا په دا ډېر لږ وخت کې په نن پرون کې د الله تعالی په فضل کرم سره د مشرانو په مهربانۍ سره او د اسلامي سپیشلي نظام د مشرانو د کامل توجه څخه زموږ د پرسونل د توجه او دغه رقم د ډېرو غوښتنو په ترڅ کې بالاخره تقریبا 3800 زیاتو کم تشکیل راته اضافه شوی دی چې دا یو ډېره لویه لاسته راوړنه ده د کندهار د ولس لپاره. ان شاء الله تعالی په دې سره به دوی ډېر حقوق و حقدارو خلکو ته ورسیږي، او دغه رقم نور هم داسې لاسته راوړنې لرو چې د بې وزله او ټوک ټوک درې بدر افغانستان کمه یو بودیجه چې هغه د شهداو د یتیمانو د کونډو د حقوقو په ترڅ کې د افغانستان څخه ایجاد وه، هغه ډېره بې ځایه مصرفېدله، لکه څنګه چې خیالي مکاتب موجود و په ډېرو ساحو کې، خیالي معلمین موجود و. خو الحمدلله د اسلامي نظام په راتګ سره مو هغه مشکلات حل کړي دي، خیالي استادان، خیالي مکاتب چې هیڅ وجود یې نه درلوښتی بې ځایه د افغانستان بودیجه مصرفېدله، هغه مو الحمدلله هغه ته د پای ټکی ایښی دی، او د افغانستان بودیجه به انشاءالله نور پر خپل ځای باندې مصرفېږي او بې ځایه به نه مصرفېږي. مهم خنډونه کوم و چې تعلیم بهیر د ځنډ او خنډ سره مخ کړي؟ نو بېلابېل عذرونه و. یو عمده شی چې و هغه چې تر لمر روښانه دی هغه دا و چې د اشغال د افغانستان دا یو لوی عمده سبب و چې د افغانستان د تعلیمي بهیر مخه یې په کلکه نیولی و. یو عمده مشکل همدغه اشغال و. مننه ښاغلی نیکزاد صاحب، په کندهار کې روان تعلیمي بهیر د اتو میاشتو په جریان کې څرنګه ارزوئ؟
بسم الله الرحمن الرحیم ډیر زیات مننه سره چې په خبرونه کې ماته مهم برخه راکړله او تعلیمی بهیر هغه څه دي چې موږ په بیا او فخر باندې بدلت پر دې ګرځیم از باندې خبري سره وکړو او زموږ هیوادوال زموږ ژغ اوري د ژغ په اوریدلو سره دوی هیله من کیږي چې اوس هم پر تعلیمی بهیر باندې کار روان دی او شروع دی لنه کمرغه یوازې دانه چې څنګه چې مولوی صاحب نقش بندي یادونه وکړله چې د پلیرو پرتو سیمو کې بندې شوهنځي خلاص شوي دي تر معرف پورته په پوهنتونونو کې په لوړو تحصیلاتو کې هم داسې څه کارونه شوي دي چې موږ بې سابقه ګڼو یعنې په دې برخه کې داسې نه چې یوازې د مصري پروګرامونه جوړ شوي دي تخصصات راپیل شوي دي دا هغه څه دي چې ټولنه هیوادوال د علم او د تعلیم مینوال چې په مجموع کې زموږ ټولنه د دې سره علاقه او مینه لري او دا هغه څه دي چې زموږ د پرمختګ سبب ګرځي یو هغه د شکلیاتو پرمختګ دی او هغه معنوي پرمختګ دی هغه وزنی لار ده چې موږ له دغه طریقې څخه پرمختګ کولای شو نو په دې برخه کې موږ ځانګړتیاوې نوښتونه ډېر دي چې د مکاتبو شروع دي په مکاتبو کې نوي تشکیلات رامنځته کېدل دي په لیرې پرتو سیمو کې د مکاتبو راپیلېدل دي موږ تاسې پروګرامونه وینو چې د محصلین لخوا څخه د شاګردان لخوا څخه د مکاتبو په ډول ډول باندې په مختلفو سیمو کې مختلفو مکاتبو کې جوړیږي دا هغه هیله او امیدونه د محصلینو یا د شاګردانو دي چې د خپل درسونو دراپیلېدلو او د شی هلو یو زیری ورکوي د دې ترڅنګ موږ په پوهنتونونو کې تاسو وینئ چې تیرو یو نیم میاشت کې خصوصا په کندهار ولایت کې داسې غونډې جوړې سولې داسې فراغت غونډې وې چې یوازې شار نه په شایسته بلکې په فیسبوک په شایسته و د خلکو دپاره دا یو انقلاب و د محصلینو د فارغانو یو انقلاب و دا په دې معنا باندې چې دلته نوښتونه رامنځته کیږي دلته د تعلیم د پرمختګ دپاره ښه زیری موجود دي زموږ په ډیرو تعلیمي بهیرونو کې که هغه پوهنتونونه دي که مکاتب دي اکثرو محصلینو اکثرو شاګردانو داسې نوښتونه وکړه چې هغه موږ وستایله هغه مو تر وزارتونو تر ریاستونو پورې ورسوله هغه ته مستندلیکونه ورکړله موږ په دې باندې خوښ یو چې زموږ هغه محصلین او شاګردان د مکاتبو ده دوی باید په خپلو هغه درسونو کې نوښتونه وکړي نوښتونه به په څو برخه باندې وي یو به دا وي چې تخنیکي به وي او بل دا چې علمي به وي په علمي برخه کې به تحقیق او څېړنه کوي چې له همدغه طریقې څخه نن نړۍ پر تحقیق او پر څېړنې باندې ولاړه ده او نوښتونه دا دي چې په تخنیکي برخه کې چار څوک په خپل مسلکي انجینر ډاکټر دوی به هغه تخنیکي نوښتونه کوي چې تر څو زموږ د پرمختګ سبب وګرځي بله کیپی له هغه باندې چې کندهار پوهنتون د مسلکي ښوونکو په روزل کې زیات رول ادا کړی دی او ادا کوي او هغه مسلکي کدرونه د کندهار پوهنتون څخه فارغ کیږي او ټولنې ته وړاندې کیږي تر څو معرف ریاست هغه جذب کړي او هغه څخه بیا استفاده وکړي په کیپی له هغه باندې معرف ریاست څرنګه ارزوي آیا دغه ستونزه هر څه ده چې د معرف ریاست هغه تدریسي اړخ مسلکي سره بالکل ښه خبره دا ده چې موږ به دا وایو چې معرف او تحصیلات یعنې لوړې زده کړې او د پوهنې وزارت دا دواړه یو د بله داسې سره تړل دي لکه د ځنځیر کړۍ کله چې دوی د دولسمه څخه شاګردان فارغ کوي راځي و تحصیلاتو ته او کله چې د تحصیلاتو څخه لوړې زده کړې کوي هغه مجبورن برته ځي و او معرف ته ځکه زموږ د معرف هغه کړۍ زموږ د معرف هغه چوکاټ ولار په تحصیلاتو باندې دي یعنی نور هغه وخت نسته د ګوتو په شمیر باندې په استثنایی ډول باندې به موږ په مکاتبو کې لیدل کیږي چې استادان د مکاتبو دي دولسم پاس وي یعنی اوس ټول استادان د شپاړسم څخه فارغ دي یعنی دا په دې معنا باندې چې دلته یو کیفیت دلته ترمنځ موجود دي دلته یو هماهنګي موجوده ده او دغه هماهنګي د کندهار پوهنتون لخوا څخه او د تحصیلات لخوا څخه په څنګ کې د همکارۍ د معرف د وزارت او د ریاست د په ګډه باندې نور هم په ګډه نه توپ باندې روان دي او ترمنځ داسې ارتباطات شته چې نور هم د کړي قوي او مثبت کړي مننه شاله کوم من سیب تاسو لور تر ازو کسره نه چې تاسو په خپل په معرف کې یو استاد په سپات په تاسو یاست اوس کله هم د مقدس وظیفه تر سره کوي تاسو شایدانه چې معرف او د کندهار په هیڅ بهیر زیو ستونزې دا چې کوم وخت چې ځکهون کې شونځي ته داخليږي پرنیمای باندې کاغه ناسو کاغه ذکر وی پرنیمای خپل ذکر
پریږدي او یا پر کور کښېني او یا هم شخصي کاروبار ته توجه کوي. علت څه دي؟ ولې کورنۍ والدین خپل اولادونه د ښوونځي څخه راګرځوي او نه پرېږدي چې هغه ښوونځي پاتې بهیر هم بشپړ کړي؟ الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. استاذ محترم رئيس صاحب نكسا صاحب طول اوپنی جزا دیر اوامل او دیر بودونا پا جی کستا چی دا موضوع دا ننگوانی سر مخام کرده ده. یو دا پخوانی نرمال وزیت پا پرتلا با یچ سلویش کال و پینزوز کال مخی پا دا مملکت کی موجود بو او بیا پا دا مملکت کی بحران چی دا سور انکلاب دا پیل را منسسوی دی و حرسی متزلزل کلیدی. نو هغه نورماله روحیه چې د مندو د پلرونو سره د کورنۍ سره د تعلیم په برخه کې یا په برخه کې موجوده وه هغه نورمال وضعیت یې د لاسه ورکړي. کله چې نورمال وضعیت له لاسه ورکول شي حالت په اصطلاح باندې استعاري حالت ته واوړي هلته بیا عجل تصامیم نیول کېږي. یو یې دا برخه شول. په دې برخه کې د مکاتبو په پرتله باندې د مکاتبو د مدارسو د امیرینو د معارف په پرتله باندې مسئول کسان دوه نور برخې دي. یوه هغه برخه ده په اصطلاح باندې چې هغه والدین یا کورنۍ ده هغه دلچسپي د دې سره نه ښیي چې د خپل هلک دپاره یا د خپلې نجلۍ دپاره چې د کشرتوبه څخه یو مکتب ته استوي او دوی ته داسې یو ویژن یا یو لرجد ورکړي چې هلک او دا سیم ته دې د اول سیم پورې اچومه ته چې تر هغو د پوهنتونو فارغه نه شې بل شي ته کار نه شې کولی. دغه ډاډ او اطمینان نه شو ورکولی. دوه ملت یې دا دي چې موږ هلکان په اصطلاح باندې چې په مکتب کې شاملوو له کوچنیوالي څخه هغه د دې په عوض چې موږ د دې هغه علمي د څه چې لوړوالی موږ نظر ونیسو موږ یوازې او یوازې ډېره کوي وینې ډېر په ډېره فیصدي باندې کورنۍ حتی اویا فیصده پنځه شپېته فیصده هغه والدین مور پلار یې وایي د دې دپاره چې د اولاد په اصطلاح باندې د شونو د ژباژو د غلمغاله څخه ځان ګرم کړي هغه په مکتب کې د معلم صاحب او د استاد او د مکتب د مدیر رول لوبولی کوي. دا یې ویني په دا محیط کې. کله چې یو والد د خپل زوی د تعلیمي تعقیب دپاره د مکتب د کمیټې سره په تماس کې نه وي، د مکتب د امیر سره په تماس کې نه وي، د مکتب د خپل زوی د سمت د نګرانو سره په تماس کې نه وي، په وخت او زمان باندې یې موضوع تعقیب نه کوي او داسې له مدیر رامنځته کېږي. دوامه خبره دا ده چې فقر، اقتصادي حالات، غربت، مسکنات په دغه مملکت کې دا یو بل اړخ دی، یو بل بیس دی. په اسلام باندې چې کله ځوان د مرحلیت مرحلې ته رسیږي، دیارلس کلنۍ او څوارلس کلنۍ ته مرحلې ته رسیږي، په هغه صورت کې پلار ورته لویږي، سپین ږیری کېږي، عمر ورته لویږي، کورنۍ او اقتصادي تکافو ته ضرورت لري. د دغه اقتصادي تکافو د له منځه وړي په خاطر باندې او د خپل ځان د بسعین په خاطر باندې د اولاد څخه په اصطلاح باندې په اقتصادي برخه کې کار اخیستل کېږي، هغه یا جبرن او یا ذهنن او یا په اخفالي ډول باندې وجه ته اماده کېږي چې مکتب پرېږدي او کور ته راشي. اساسي بل علت یې بیا دا ده د آزاد محیط چې په هغه کې په اصطلاح باندې په عام ډول باندې بې تعلیمه هلکان چې هغوی د تعلیم په اهمیت باندې نه پوهېږي، د زده کړې په اهمیت باندې نه پوهېږي، د هغوی نشیمن او ناسته د دیارلس کلنۍ څخه تر اتلس کلنۍ پورې د دغو ځوانانو سره چې د اووم صنف څخه تر دولسم صنف پورې ټارګېټ دی په اصطلاح باندې، د هغه بې علمو په اصطلاح باندې هلکانو ناسته چې هغه په کوڅه ډول ډول باندې ګرځي په اصطلاح باندې د هغو هلکانو سره پر همدې خاطر باندې د هغوی پر ذهنیت باندې منفي شعار لویږي. د دې سبب کېږي چې د مکتب متعلم هم پلار او مور په اصطلاح باندې مصروف وساتي، ورته ووایي چې دا د زه مکتب ته ځمه، او هم په اصطلاح باندې د خپل بد ملګري سره په همراهي او په ملګرتیا باندې د خپل مکتب د خپل تعلیم او د مدرسې ساحه پرېږدي. لوی پوینټ بیا دلته چې دی، نو نقطه چې د هغه دا ده چې په دغه مرحله کې چې د شاګرد د پاس څخه مور او پلار والدین په اقبال کې لویږي، د بد ملګري سره دغه کېږي، په دغه وخت کې د سمت د استاد بې نظمي، بې ډیسپلیني او نظم او ډیسپلین نه درلودل او د تدریس په رویه باندې د شاګرد نه پیول، دغه درې عوامل د دې کېږي په اصطلاح باندې چې هلکان په دغه مرحله کې د اووم ټولګي څخه تر دولسم ټولګي پورې د مکتب څخه تدریجي فاصله نیسي. یو بله ستونزه چې موږ پوښتنه کړې ده، بحث پرې کېږي، د کار نشتوالی دی.
د کار د زمینې نه برابرول دي. دولت دې ته اماده نه دي چې ځوانان ته د کار زمینه برابره کړي. او په همدې علت دي چې دوی دا وایي چې که موږ که چیرې موږ زده کړې بشپړې کړو یا پوهنتون ووایو بې نتیجې دي. دا علت نه غواړي. علت دی خو دا د سره کتنه غواړي. اوس به دې نتیجې ته رسېدلي چې یو هغه مضامین دي په مکاتبو کې په پوهنتونونو کې چې د هغوی څخه چاره نشته. د سارې په ډول باندې چوندان ملت سل فیصد یو مسلمان ملت دی. موږ د پوهنتون شموله وو، د یو مکتب شموله وو، د یو دین شموله مضمون څخه چاره نه لرو چې دا باید ووایي. عقاید نور ځوانان څه په مدرسه کې ویل شوي او څه په مکتب کې ویل شوي د دې څخه چاره نشته. د ملکو د منهو څخه چاره نه لرو. د اسلام د سیاسي نظام او د اسلام د لرلیدو د رسالت څخه چې ځوانان یې باید وپېژني د دې څخه چاره نشته. دا ایډیولوژیکل عقیدتي پرنسپونه دي چې هر یو یې باید زده کړي. د ایماني پېټرې د څه هڅه چې سړی راپورته کیږي د ایماني کیسې څه هڅه دا مو کله پېټه د دې چې دا باید زده کړي. د دې څخه راښته دی ډېر مزامین دا چې هغه په نظري ډول باندې ویل کیږي لیکن د عمل په ساحه کې زمينه سازي نه وکړي. د ساري په ډول باندې یو شاګرد په اووم سم کې د پوتنشال تفاوت په فزیک په مضمون کې ویل کیږي. استاد هم د پوتنشال تفاوت په ذهن کې ډېر څه په استاد باندې ذخیره کړی شته شریکي لیکن د عمل وساحت په اسلام کې چې دوی ورول ویل دي په خپل په اسلام کې په هغه صورت کې چې کله هغه بيتري او مواد او هغه فزیکي تجربه تر سیږي د مثبتو د منفي چارج اگر ونه مو مدلیش په هغه صورت کې چې پرکټیکلی ډول باندې په عملي ډول باندې کله ته په مو کې په صورت شورا کې یو یت کریم بارا په 220 کې 220 د شورا په اړه ته وایي کله چې نه هم یو کولونه مالا یا فالو دی هغه سبا شي نه دی. دلته دا استادان چې پیستا باندې هغه چې کریم مبارک موږ ته پراته هغه استادان چې هغه په نظریاتي ډول باندې شو تدریس ورکړي لیکن په عملي ساحه کې پیستا باندې هغه سره بلتیا ونه لري. دا په خپل پیستا باندې ټولې پس پاته وایي د ساري په ډول باندې زموږ په مملکت کې چې پونتون ته څوک امتیا نور کوي چې ټول رښتې بشپړې شي هغه څوک چې پیستا باندې د ساحه څخه د باندې پاته شي بل څه بله پوځي ته کامیاب نه سي نو بیا را ولاړ شي د شرې څخه حاجي درملین شي وي کنه بل د هغه لوړ مجرب استاد چې په سیم کې ودته تدریس وکړي او دغه دغه کرپټ ذهن په اسلام باندې وغه تکړي دا په سیلا موجود دي. اخر ځنس کولای استاد دغه خپل درملین په سپارې نه سي د تعلیم تربیه د بحث څخه پاره نه سي نتیجه یې دا سره وځي. خو که په نورو هیوادونو کې موږ وګورو د پونتون په نصاب کې د پونتون په سیستم کې لوړ نمره ټاکو نمره استاد د استاد لپاره دا د خصوص بیا د چپ د لپاره د انجینری د لپاره همدا عمل د شنور ملتون په اسلام باندې لوړنۍ موقف و ته جم تربیته ورکی دوه موقف په دانو ورته یعنی استاد دا یې راتونه دی استاد پر د سرګندیر چې توجه پاملرنه یې ارزښت نو کوکې ته تاسو ته یو د چاره پاسه د په مجموع کې د ته په مجموع کې د فرهنګ داسې جوړ دی په د مملکت کې د ته ملامت کاسو نه ملامت نه سپک کې تثبیت ولای د سیستم داسې جوړ دی. خو د مجرب اشخاص چې هغه په بورډ کې ورته کښینی هغه پر پیشنالیزم او تامه د کوي مسولیت دوی وي دی چې د مملکت اړتیاوې وزارتونه باید تشخیص کړي دغه خوسته باید دغه ته پلیټ فارم جوړ کړي. یو دا دوه خبره چي ده دوام خبرې چې دا غو مستقیما په استاد پورې ارتباط پیدا کوي. استاد کپاسیم کې کښینی او د مالکیت او ذهنیت د خپل وظیفه ولري. ذهنن جوړ وي او دا مالکیت وظیفه وه چې دا زما وظیفه ده چې دا غزما د همسایه زوی چې ماته په سیم کې ناستی او زما زوی چې په بل مکتب کې بل استاد ته په سیم کې ناستی. کنه د دوی د جوړولو لپاره کار وسی ستونزه اوس ډېر استادان زه خپل یو مسلکي استاد یم. زموږ ځینې استادان به په دې مفکوره چې هغوی یوازې زما اش لپاره کار وکړي که نه که دا مفکوره واخلي په اسلام باندې چې دی مالکیت ته وظیفې ولري او ذهنیت وظیفې ته جوړ کړي ډیټا را جذب کړي معلومات ذهن ته وسپاري بیا شاګرد وروزي او په تخنیکی برخه کې په اسلام باندې په پرکټیکل ډول په کسبي ډول باندې شاګرد وروزي موږ په دې سره په سر متکین یو چې دا حالت اتمن تجربه کوي. مننه بیا راګرځو تاسو طرف ته. رئیس محترم یو لوی ستونزه چې په تیر کې هم او اوسنۍ هم کندهار مالي رئیس د سرلاس او بریوان دي چې هغه د تشکیل کموالی
د کتابونو نشټوالی دی او د تعمیراتو نشټوالی. او تاسو د خبرو په تایید باندې چې تاسو پلان لري یا مو عملا داخل سیوی سپلیر پروتو ولسوالۍ کې ښوونځي پرانیزي، هلته خو تعمیرات شتون نه لري. د دغه ستونزې د حل لپاره څه اقدام مو ترسره کړی دی او څه پلان لري؟ چې ډېره مننه سمیمې صاحب، خو دغه یو شی مې په ذهن کې راوګرځېدله چې کومه پوښتنه تاسو د قرآن مل صاحب څخه وکړله، چونکې هغه موږ ته هم راجع کېږي چې کوم شاګرد تر اووم صنف پورې اخواته نور تعلیم ته زړه نه شته، نو د دې ملامتیا به پر چا راغله. نو یو شی دی چې د افغانستان داسې یو کلتور او رواج جوړ شوی دی چې که د مدرسې عالم وي هم باید داسې یو طرز د خپل ژوند لپاره آماده کړي چې یوازې په یوه تعلیم باندې اکتفا ونه کړي او د عصري تعلیماتو څخه هم برخمن اوسي. همداراز د ښوونځیو فارغین یا شاګردان دا که هم یوازې په عصري تعلیماتو باندې اکتفا وکړي، د دیني تعلیماتو څخه بې برخې پاتې وي، نو یقینا هم داسې بې روزګاره پاتېږي، ځکه په ځینو ساحاتو کې دوی ته ډېر اشد ضرورت دی. لکه خپل کلي ته ولاړ شي، خپل پرتو سیمو ته ځي، هلته یقینا خلک دیني تعلیم ته ډېر اشد ضرورت لري، خو دا عصري تعلیم یې په بغل کې ورسره یو طبعا شی دی. چونکې موږ افغانستان ولس خو موږ الحمدلله د خپل دین مبین اسلام ډېر پیروان یو په کلکه باندې، نو موږ ته زموږ اسلام دا راښيي چې اول دیني تعلیمات مخته مقصود بالذات او عصري تعلیمات به نو بالطبع وي. نو که تاسې اوسي چې د مدارسو او د مکاتبو د شاګردانو یا د استادانو تر مابین چې کومه یوه فاصله موجوده ده د ډېره وخته څخه ده، نو هغه چې د منځه ورکه شي او عالم متعلم د مدرسې عالم په عصري تعلیماتو هم سنبار وسي او دغه رقم د مکتب استاد دغه رقم د مکتب متعلم دا هم په دینی تعلیم باندې ښه پر سنبار وسي، قرآن کریم یې زده وي، د الله د پیغمبر احادیث یې زده وي، دغه رقم د فقه حنیفي څخه باخبره وسي، یقینا دا سړي زندگی نه ترخیږي. دا په بالکل په هر ځای کې زمينه سازي د معاش او د روزګار ورته برابر. رئیس محترم، کومه څه خبر ته اشاره وکړه چې نور ځلم په مدرسه کې مت کولای شي زکوونکی یا شاګرد یا طالب العلم الته زده کړی او په مکتب کې هم تویل کیږي، یعنی ترمنځ کوم خاص فرق نشته؟ هغه دیني مضامین چې په مدرسه کې ته تدریسېږي په مکتب کې هم ته تدریسېږي. او یقینا دا خبره پر ځای ده، خو تر اوسه په دې شل کلنه دوره کې چې موږ څه معلومات لرو یا موږ اوس په الحال دي ورسره مخ یو، تاسو ته معلومه ده چې تاسو خو الحمدلله زموږ د ریاست یو پیاوړی غړی یاست. کم کسان چې د دولسمه فارغه سوی وسي یا بېخي د څوارلسمه فارغه وسي، متاسفانه چې هغه د دیني تعلیماتو څخه ډېر برخمن دی، دا یو غټه ستونزه ده. مننه که زما سوال راسو. او ستا سوال خو پر دې باندې بنا و چې لږ تکرار کړي. ما وکړې تېر کې هم او اوس هم مالي پر اساس د یو لویه ستونزه چې شته هغه د تعمیراتو نشتوالی دی، د کتابونو نشتون دی، او تر څنګ د تشکیل کموالی دی. تاسو اوس یادونه وکړه چې تشکیل به انشاءالله را روان تعلیمي کال ته بشپړ شي، د دا نورو ستونزو د حل لپاره او تر څنګ تاسې په غواړئ چې یا مو عملا کار پیل کړی دی په لیرې پرتو ولسوالۍ کې چې هلته ښوونځي را پیل کړه، تعمیرات شتون نه لري، د دې ستونزو د حل لپاره څه کوه پکار دی؟ نو یقینا هم د دې اسلامي نظام په راتګ باندې خو ډېر خلک خوشحاله دي او ډېر خلک ورته تږي هم، ځکه زمینه د تعلیم و تعلم د اشغال د وجه څخه ډېره کمه معلومېدل او خلکو هم تقریبا هیڅ نه کوي، ټول عمر بمبارونه وه، چاپي وي، خلک تقریبا د خپل ژوند څه بېزاره وو. خو اوس الحمدلله په لیرو پرتو سیمو کې که د مدارسو بناوې دي هم ولس خپل پر اوږه باندې اخیستي دي، او که د ښوونځیو دي هم تقریبا موږ مراجعین لرو، هر وخت راځي، څوک وایي موږ خپل سرای ورکوو، څوک وایي په کرایه ورکوو، یو میانه کرایه اوسي لږ، څوک وایي چې ګر سره مفت مجانن ورته ورکوو. نو دا د دې ولس همکارۍ ته ضرورت شته او هم باید همکاره اوسي، ځکه هغه شی چې په دولت پورې تړلی کار دی هغه خو الحمدلله دی د تشکیل نشوالی و او ټولو ولایاتو ته توجه پکښې شوې ده. کندهار ته الحمدلله تر ډېرو ولایتو به انشاءالله نور هم توجه وسي د وزارت د خوا څخه،
و البته د دې ولس همکاري د دې ولس نور هم اوجه په اوجه درې در یقینا د تعلیمي بهیر ته ډیر اشد ضرورت لري لکه سم چې وسه حوصله راپورته سوی د وسه سره کم ژوندون تر دې خوند او امیدونه پیدا سوی دي امیدانو د خیر سره چې په دغه حق له هم پرام کړي دا سره کې کده وطن تجارت دي کله وطن د غره کم نور وګړي دي او د غره کم نو وطن ځوانان دي په خپل وجه باندې بخښته موږي قلب کوي خو ځای به جوړوي او البته په دې څنګه مو یو بل شی مهم دی چې هغه دا دی چې د نړیوال خلک دغه ناری وایي چې موږ د بشر د حقوقو ډیر ساتنه کوو او د غره کم د خیریه مؤسسات والا خلک هم خورا ډیر ناری وایي چې ها مو کړی دا مو کړی داس مو کړی نو په تیرو کلونو کې که دوی ته څه امنیتي مشکلات وه موجود وه اوس په الحمدلله د امنیت ته خواخو پوره اطمینان تا ته هم معلوم دی چې یو سړی د پټو سره تر کابل پورې یو سړی دغسې هم چې دغه د موسسې کس دغه د موسساتو مشران او بیا چې دلته راشي تاسو وینئ چې موږ یې په امنیتي لحاظ باندې څومره قدر ساتنه کوو نو د دوی څخه مو داسې یو درخواست دی پر دوی باندې بیا دغسې غږ کوو په اعتبار باندې د دې چې د افغانستان جنگ ځپلی هېواد دی دا جنگ ډېر تاوانونه رسولي خرابۍ یې رسولي مکاتب رغولې ته ضرورت لري دغه رقم لیرې پرتې سیمې خیمو ته ضرورت لري دغه رقم د تعلیم په نورو کچه باندې لکه قرطاسیه دغه رقم کلمان دا شان چې کم تعلیمي مواد دي ته شد ضرورت شته چونکه د افغانستان د حوصله دا یو دم راپورته سوله ځکه چا دا هیڅ نه کوي چې اسلامي امارت به په داسې یو دم افغانستان ته تشریف راوړي خدای د الله تعالی پیرزوونه پر دې ولس باندې چې راغله نو اوس د ولس د همکاري خوام روانه ده خو البته د نورو ګاونډي هیوادونو یا د خیریه مؤسساتو څخه مو دا په کلکه غوښتنه او درخواست دی که خیمه یې په وسه وسي که قلم کرتاسې په وسه وسي که دغه رقم د بیا رغونې په کار کې یو تعمیر جوړولی شي دا ګردو ته د زمینه سازي لرو امنیت تامین دی الحمدلله هر څه ورته اماده یو نور کار کول پر دوی باندې دی د ولس ملاتړ څومره اړتیا شته په کیفي لحاظ هم او په قیمي لحاظ هم ولس الحمدلله خپل په دې تیر شل کنه دوره کې الحمدلله خپل هر څه ازموینې سرته ورسولې همکاري ته تقریبا اړتیا و هم اړتیا شته او دا خو قانوني کار هم دی دا اصولي کار دی چې کوم ولس د دولت سره همکار نه وي نو هغه نظام خو چندانې بقا نه کوي ولیکن د اسلامي نظام د اسلامي امارت دا یو خوبایي ده چې الحمدلله هغه شی دلته ایجاد کړی دی چې هغه دغسې طبعا د افغانانو په خټه کې ورسره اخښلی دی چې اسلامي او شرعي نظام دی نو ته الحمدلله خوشاله دي خلک امید لرو ما درته ول چې څوک راسي مراجعین راسي وای مخکل سره ورته وقف کړي څوک وای چې دغه سیم ځکه می ورته وقف کړي د خو تاسو یو سره سره وکي همکاري وکي او دغه رقم حتی داسې خلک هم راسي چې موسسیه ته وای محول کوي موږ هم ځکه زموږ د برمز موږ د خو دغه یو سپانه کومک دی را سره وکي نو ولس خپل حق تقریبا د افغانستان په کچه د اسلامي نظام سره ادا کړی دی او اوس یې هم ادا کوي الحمدلله زموږ په غیور اولس کې داسې نقصان نه رامعلومېږي خو البته دا وچکلي لکه قرآنمل صاحب چې اشاره ورته وکړله دا یو لوی عامل دی یو لوی ستونزه ده چې وچکلي د یوې خواته او دا شل کاله چې پر یو کشور باندې بمونه ورېږي چاپې وهل کېږي دا یقینا د سړي اعصابي تکلیف هم چاته پیدا کېږي دغه رقم اقتصاد به ځي دا اقتصاد خو داسې یو شی دی چې په امنیت پورې تړلی شی دی په امنیت پورې تړلی دی که نه نقصاد شي نو دا په امنیت پورې تړلی شی دی چې دا شل کاله داسې بې امني وه نو په دغه لږ وخت کې اوس هم الحمدلله بیا هم یو څه سوي دي خو امید لرو چې نور به هم د افغانستان اقتصاد وده کوي که خدای کول او تعلیمي بهیر به یې الحمدلله څومره قدر چې اسلامي امارات مشران ورته متوجه دي یقینا څومره چې د ولس درخواست دی یاره دوه یا درې تر پنځه چنده پورې هم انشاءالله د اسلامي امارت مشران ورته متوجه مننه یو غوښتنه چې نړیوال کوي او هغه خپل کومکونه مرستې تړاو ورکوي د نجونو د زده کړې سره چې د لوړ ټولګي څخه بیا تر دولسم ټولګي پورې د نجونو زده کړه اسلامي امارت ته خاصه پیلنې لپاره اجازه نه ورکول کېږي څومره ډاډ ورکوئ چې په دې برخه کې به کندهار پوهنې په ریاست او په مجموع کې اسلامي امارت دې برخه کې کار وکړي پر ځای پوښتنه ده په افغانستان کې درې شی مهم دي صمیمي صاحب اول شی چې خلک یې ډېر احترام خلک ورته لري حتی خپل ځوانۍ ځوانان پر قربانوي او ټول نر او ښځې د خپل ځان یو دم تر قربانوي هغه دین مبین اسلام د مبین دین مبین اسلام څخه علاوه هاخواته که یوه ذره څوک مخالفت کوي هغه نه د چا خوښ وي نه ورته قابل قبول
او همدار کم په افغانستان کې یو بل مهم شی چې دی هغه د امام اعظم صاحب رحمت الله تعالی علیه مذهب حنفیت د امام صاحب مذهب په افغانستان کې تقریبا 95% نو دا وجود لري او دریم د دې متابعات الحمدلله افغانانو په کلکه کړي پر دا مذهب باندې قرباني هم ورکړي او دریم شی چې دی هغه د افغاني کلتور افغاني رواج چې په هغه خپل د افغاني رواج عبارت د ستر حجاب څخه چې دا هم تقریبا د اسلامي دین یو لوی عمده برخه ځکه قرآني شی نو البته د دې درې شانو سره مراعات کول د دې درې شانو لپاره موافقه کول د اسلامي امارات ذمواري هم ده او ان شاء الله پر دې باندې طرحه او کار روان هم دی زموږ په افغانستان کې کده دغه درو شیانو چې ادوه اول خو عیني معلوم شاني او دریم شی چې دی هم ورسره شته شی دی چې هغه کلتور او رواج دی د دې درې شیانو سره که هر نظام مخالفت کړی وي هغه نتیجه نه ده ورکړې نو د اسلامي امارات مشران الحمدلله چې کم کار کوي هغه به حکمت نه وسی د ګوره د اول سن په څخه تر شپږم سن په پورې یقینا دغه انجوړې مکلفې نه دي یعنې مکلفیت د شرعي نظام له خوا څخه په سطر محجم نه لري دا خو ها دی روان البته د دې لوړ سنپو دپاره هم ها دی علما سته ادي مشران سته کامل توجه ورته کړې ده طرحه باندې کار جوړوي او د دې دپاره به انشاءالله بیا په افغانستان کې داسې د پې ځای نه پاتېږي چې څوک به بیا نقطه پیدا کوي چې دغه ځای مو نه وای نو بیا به ډېر ښه وای هغه به انشاءالله نسي پیدا الحمدلله مشران ورته متوجه دي خو البته وخت غواړي یقینا غواړي ځکه په دې شل کلنه دوره کې هغه څه وسوه چې موږ تاسو ولیدل د یو ولایت نه چې بیخي په دې ولایت کې د یو حوزې او د بلې حوزې تر مابیځ لا شرایط فرق کوله دغه رقم د ولایتو په سطح پوی بیخي ډېر کول نو دا اسلامي امارات خو بیا بله خو بایي لري هغه دا ده چې سر تر پای په افغانستان کې په ولسوالۍ په دشت په ښار کې یوه خبره ده یوه خبره به چلیږي دویمې خبرې ته ځای نه پیدا کیږي نو دا لحاظه د دا تعلیم په حق باندې هم باید دا وسي د عقل تقاضا هم دا ده چې داسې یوه طرحه جوړه سي چې د ټولو ولایتو شرایط په نظر کې ونیول سي د ټولو اقوامو شرایط په نظر کې ونیول سي د ټولو ساحاتو شرایط په نظر کې ونیول سي نو ان شاء الله تعالی هغه چې کوم شی زموږ د دین مبین اسلامي غواړي او ښځو ته کوم حق ورشي ورکړي د تعلیم په بحث کې او دا غره کوم چې زموږ مذهبي حنفیت غواړي او د افغانستان کلتور غواړي او رواج غواړي هغه به ان شاء الله په هغه طرحه کې داخليږي بیا به دا هغه وروسته ان شاء الله تعالی هم هغه د مشرتابه د فرمانونو مطابق په ټول افغانستان کې به هم زمينه ورته برابرېږي ډېر مننه نیک ساسه محترم ساسه لور ترزو کندهار کې پتیر کې د کندهار په هنتون د کندهار د پهنیس بهر د اسلام او د پهنیس بهر د پرمختګ لپاره لاس په کار سیو او د بیلا بیل طریقو څخه همکاري کول تر څو کندهار پهنی ریاست ته پهنیس بهر وده پرمختګ وکړي پراتونکي کې تاسو کوم پلان لري په دې برخه کې او کلری چې واضح کړی جناب سمیمی صاحب قندهار پانتون لکه مخی چم یادونه سوه ده پوهنی در ریاست سره یعنی داد و وزارتونه ده تحصیلاتو او ده پوهنی لازم او ملزوم دی سره زکه لیوه سره چخه ده تعلیم دگر تر کم زایه پوری چه دول اسکال زیمواری ده یوزوان ده طولین ده قشر وی حقا ده پوهنی وزارت پر مخمندی بوده او د هغه څخه پورته چې بیا ټولنې ته کډرونه فارغه کوي ټولنې ته د ارزښت ډک انسانان او هغه کسان چې د ټولنې خادمین جوړېدلای شي په دې ټولنې کې په مادي او په معنوي لحاظ باندې د ارزښت ډک خلک وي او یو لویه تشه ډکولای شي هغه هم تحصیلات نو په دې برخه کې چې تحصیلات اوس تر اوسه کم کوښښونه کړي دي دا کوښښونه یوازې دا نه دي چې د تحصیلاتو لپاره سوي دي دا هغه څه دي چې د پوهنې د ریاست لپاره هم سوي دي ښه بلګه دا ده چې د تحصیلات او پوهنه دواړه په خپل منځ کې داسې ارتباطات سره لري چې دغه ارتباطات له مخې څخه دوی کولی سي په همغږۍ باندې تعلیمي بهیر ته وده ورکړي ښه مثال دی زموږ څنګ ته جناب قرآنمل صاحب دی چې د استادۍ تر څنګ د کندهار لوی پوهنتون لوی کتابتون مسؤلیت هم د دوی د غاړې دی تاسې که د دوی پر صفحه باندې عمومي صفحه باندې کتنه وکړئ
همیش لمکاتب څخه د لسم یو لسم دو لسم حتی د دې څخه کښته هم شاګردان سته چې د کندهار په لوی کتابتون کې دوی ګرځي خپلې څېړنې او تحقیقات کوي. د هغه څه چې دي چې زموږ ارتباطات د تحصیلاتو او د پوهنې یعنې معرفت د وزارت څخه ترمنځ ښیي، او دا هغه مهم څه دي چې مخکې در دې چې د محاصل په نمایندګي باندې د محاصل په توګه باندې یو شاګرد و پانتون ته داخلیږي، مخکې له مخکې د ده ذهنیت و د پانتون ته جوړ سوی وي، مخکې له مخکې د پانتون د بهیر سره دی ولد وي، مخکې له مخکې له سره هغه آمادګي چې دی باید پانتون ته راسي په کوم ډول باندې فرق د پوهنې او د تحصیلاتو ترمنځ وي، هغه څه مخکې له د شاګردانو باید زده وي. دلته د یوازې خبره دا نه ده چې موږ پر شخصي او دولتي پانتونونو باندې وي، البته ټول مکاتب کاغه شخصي مکاتب دي که دولتي مکاتب دي که دننه په ښار کې دي حتی په لیرو پرتو سیمو کې دي، دا د کندهار پوهنتون لخوا څخه یوازې که چیرې موږ نمونه د کتابتون موږ وښیو دا راداوتیږي او په ښه اخلاص باندې دا خلک راغوښتل کېږي دا شاګردان. د دې تر څنګ موږ د کارموندنې او د انسجام یو امریت لرو په کندهار پوهنتون کې چې هغه وخت پر وخت باندې یوازې دا نه چې محصلین روزي، دوی مکاتبو ته ځي د کانکور اروان د خپلې رښتې د انتخابولو لپاره چې بعد زه غواړم طب انتخاب کوم، زه غواړم تعلیم و تربیه و انجینر زه انتخاب کوم، په ما کې بعد کم استعداد کم وړتیا بعد په ما کې موجوده وي، زه چې کله د کاغذ پر مخ باندې قلم ایږدم او خپل راتلونکی زه انتخابوم او ټاکم، د دغه ټاکنې د پوهولو لپاره د وخت وخت موږ د دغه امریت څخه مکاتبو سره موږ عملاً موږ ارتباطات لرو، ټول مکاتبو ته ورځو، خصوصا د دغه لسم یولسم او دولسم صنف د شاګردانو سره دا داسې ارتباطات دي چې دا هغه څه دي چې ټولنه قوي کوي، دا هغه څه دي چې زموږ تعلیمي بهیر هغه که د لوړو زده کړو په کچه باندې وي که د پوهنې په کچه باندې دا خپله یو ډول قوي کوي، کله چې ریښې له دغه ځای څخه قوي سي نو په معلومداره خبره ده چې راتلونکي به د دغه محصلینو روښانه او په معنوي لحاظ باندې به ډېر خوندور وي. یو شی لکه څه مثلا کندهار پوهنتون د تعلیم او تربیې پوهنځی یو کال په اخره کې دوی د ستاژ دوره لري یا د امریکا دوره لري، نشي کېدلی چې خپل محصلین پوهنې ریاست په واک کې ورکړي تر څو هغه خلا چې پوهنې ریاست یې لري د تشکیل کموالي او د ښوونکو کمښت او په دې برخه کې کندهار پوهنتون خپل محصلین ورکړي چې تر څو په افتخاري شکل سره هلته تدریسي بهیر مخته یوسي چې تر څو دغه ستونزه حل سوې وي، او تر څنګ کندهار پوهنتون محصلین هم په عملاً توګه باندې د تدریسي بهیر او د امریکا سره مخ سوي. ډېره مننه صمیمي صاحب، موږ په دغه انسجام او د خدماتو د انسجام په امریت کې دلته یو شرط پر محصلینو باندې سته، کله چې دوی د اتم سمستر څخه یا په مجموع کې د خپلو آخري سمسترونو څخه دوی نور فارغه کېږي، دوی بعد یوه عملي دوره تېره کړي چې هغه په ساده الفاظو باندې وایو چې مکتوب دی، استعلام دی، پیشنهاد دی، دغه هر څه اداري کارونه دي، دا بعد که چیرې دغه څه نه وي نو دته هغه د فراغت سند نه ورکول کېږي، ځکه دا موږ پر محصل باندې دا ایښي چې دا به دا کار وسي. تاسو خبره وکړه د تعلیم و تربیه د ښوونې د روزنې د پوهنځي دی، دغه ارتباطات که څومره داسې په دغه لږو وختو کې سره قطع سوي دي د پوهنې د ریاست ترمنځ، مخکې موږ یو ښه عملي مثال د دارالمعلمین او د کندهار د پوهنتون د لرو، اکثره وخت د دارالمعلمین استادان به راتلل د ننه د کندهار په پوهنتون کې به درس ورکول افتخاري ترتیب د درسونو را شروع، همدغه استادان به تلل هلته د پوهنې په ریاست کې به عملي کارونه کول، چې دغه څه موضوع موږ نن هم بحث پر وکړ مخکې در دې چې موږ دې خبرونې ته را دعوت شو، یو ساعت مخکې مجلس درلود چې هغه د رئیس صاحب سره د پوهنې موږ په راتلونکي هفته کې پلان دی چې یوه ګډه ناسته باید سره ولرو، دوی مو دعوت کړي دي پر همدغه مسایل باندې موږ بحث کوو. دا چې پوهنتونونه په ابتدا کې شروع سول او دلته د کرونا هغه څپه وه، درسونه تشدیدي وه، مکاتب هم یو لویه پراخه لمن لري چې هغه یعنی د کودکستان څخه را شروع د وړکتون څخه بیا تر دولسمو پورې ډېر مصروفیتونه په دواړو وزارتونو کې وه، په دواړو ریاستونو کې وه، نو ځکه دغه عملیات تر یو وخته پورې د ځنډ سره مخامخ شوی دی، خو دغه بهیر به بیا را شروع کېږي او بیا به ګړندي کېږي، او هغه ارتباطات چې مخکې وه او عملا موږ بیا تجدید نظر پر کړی چې ټولنې ته موږ څنګه باید عملا ښه مثبت ګام کېږدو او د ټولنې او د هیوادوالو په ګټه باندې وي، هغه ترتیب انشاءالله روان دی او دې څخه راپیلېږي. مننه، تشکر، سلامت اوسئ. جناب کارمل صاحب،
لیدل کیږي په تیر کلونو کې هم د زیات وخت راځي د مدرسې او مکتب تر منځ یو ډول وطن موجود دی هغه په ټولنه کې هغه په رسمي چوکاټ کې څه کول پکار دي تر څو دغه وطن له منځه ولاړ شي طالب یا طالب العلم د مدرسې د مکتب شاګرد ومني په غېږ کې ونیسي د مکتب شاګرد د مدرسې طالب العلم طالب په غېږ کې ونیسي او دغه خلا له منځه ولاړ شي یو سیستم یوسي شغلی سمیمی صاحب د دې موضوع غا تاریخي شالید چې موږ ګورو هغه تقریبا 300 کاله تاریخي خدمات کوي چې دې پراخ مبحث دي چې مدرسه او مکتب ولې سره بیرسي ولنده نقطه دا ده چې کله انګلیسي امپراتوري په اسلام باندې د بزنس په صحیت څخه په اسلام باندې د اشغال په صحیت په لوی هند باندې خېټه اچوله دوی د هغه مخکې په اسلام باندې ذهنیت راځي داسې جوړ کړل چې د دربارونو په دربار کې چې هلته په اسلام باندې اورنګزېب پاچا و هغه بل بابر پاچا و هغه څوک چې هغه داسې جوړ کړل چې د مډرن د پرمختللي تعلیم یوازې د پاچا زمرو د اشرف زادهبانو د زادهګانو د زمرو د پاره سي او دنی علم په اسلام باندې هغه د اشرف زادهګانو د زمرو څخه راووت علتیې څه شو؟ علت یې دا و چې د فتاوای علمګیري چې د مغولي دربار یو ډېر پیاوړی فتاوا ده په اسلام باندې وزموږ په هغه فکر کې رئیسابیت مالي چې ډېر خاص په توګه کارول کېږي دغه په اسلام باندې اثرات چې انګلیس امپراتوري دا ولیدل او پوست کړل چې دا په اسلامي نړۍ کې خورا سي د اسلامي مدنیت نورو مخته ځي دغه فتاوا د مخنیوي په خاطر باندې دوی دا تر حوالان کړل چې مدرسه او مدني علوم سره جلا اصل د پاچا زمان د اشرف سازگار زمانی ټوله په مدني علوم باندې مصروف کړل او دیني علم د باندې راوست چون هغه په غربت کې سو د دربار په پاس خاموش ورنه کول سو اخوان در ویاسه چې داغه وخت کې ستاسو باندې یو ډیر ستر عالم او هغه په دې فکر کې شو چې باید موږ د دې لپاره کار وکړو چې د ولس په غریوال کې لاس ورواچوي مدارس دې راځي دې ځای شروع کړل همدا و چې زموږ په مملکت کې د مکتب او د مدرسې انفصال د هغه وخت را شروع شو دا ښه شالید و د فلان ارتیا چې شته اوس ارتیا دا ده چې د مملکت ټول ورزيده ده کشرو کده پوهې د وزارت صحیت څخه په استا باندې ټاکلي بورډونه د دې څخه لوړ ټول دیني علما هغه علما چې هغه په عقایدو کې حکیمیت ولري د عقایدو په تدریس کې د تفسیرو په تدریس کې د احادیثو په تدریس کې د سلفو د نحو په تدریس کې د فقهو د اصولو په تدریس کې د دوی په استا باندې یو پلاتفورم هغه استادان چې هغه په سوشل علومو کې تاریخ، جغرافیه، ژبه هغه استادان چې هغوی په پروفیشنل مضامینو کې کیمیا، بیولوژي، فزیک، دا او ها په دغو کې په اسلام باندې یو مشترک پلاتفورم جوړ شي دا پلاتفورم داسې جوړ شي چې تدریسي نصاب د پرایمري یا د لومړنۍ دورې، د میډل یا د منځنۍ دورې، د بیچلر یا د دولسم دورې او دغه څخه باوجود د پوهنتون د دورې لپاره د دولسم د دورې پرې په اسلام باندې داسې په تدریسي نصاب جوړ شي چې په هغه کې که په مدرسه کې نورې ځوانان ویل کېږي مخکې نصاب ووایي مالا بود منو ویل کېږي په کې د دې برخه کې هغه باید په مکتب کې په وسیم کې اتمنه مشخصه شي یعنی اوس دا نسته؟ اوس تا اوس به هغه به بل موضوع چې په اسلام باندې موږ بل بحث وکړو هغه په دې معنا چې اوس مالا بود منو چې ته یې استنباط ته نه کوي په اسلام باندې یو رقم خود مالا بود من هو متن چې ګوري هغه بل کم په مکتب کې مالا بود من هو ترجمه شوی ده په پښتو باندې ویل کېږي او په مدرسه کې مالا بود من هو په خپل متن باندې ویل کېږي زما هدف دا دی چې دا په هر متن کې په پښتو ته راوځي به ولاسي زموږ په مورنۍ ژبه او که په هغه ژبه چې لیکوال یا مصنف ته لیکلی ده په دواړو مواردو کې یوه نسخه په دواړو ځایونو کې په مدرسه او په مکتب کې تدریس ورسره تر څنګ ریاضي کسر سین کوسین کنجنس کنه الجبرا دا چې په مکتب کې ویل کېږي په اسلام باندې او په دیني برخه کې چې په اسلام باندې ریاضیات هغه د اکلیدیس په خواني اصول ویل کېږي د فیثاغورس د فلسفې د زریا چې د ریاضیات په برخه کې راځي یا په منطقو کې راځي کنه هغه په دغه مدرن شکل باندې د مکتبي سیستم څخه هلته نصب شي
او اپخوانی نظریات پیستا بین ده شاگرد یا ده پیش منظر پتوگه پا داغ کتابونی که نظر سی مشترک نصاب ورته جوړ سی خود به خود پاسیله ده مکتب او ده مدرسې درمان سی دا ده تدریسی نصاب پا برخه که پا پردی برخه که که یه استاد احساس بدی وکی چیزه ده تاریخ و ده جغرافیه استازه ما خود ده تاریخ و ده جغرافیه ده استاز زی ترسنگ چی ده از ما مسلکیت دی زبا یه موحد و سیر ما تا باید ده خدا پاک توحید ثابت په ذهن کې باید زما بل خدای نه وي موجود. خدای پاک چې په ذاتي صفاتو باندې وپېژنم شرک اکبر مې وپېژندې مشکل حل سبب شي. خدای چې په پیدي صفاتو وپېژنم او د شرک اصغر مخه مې ونیول د ربوبیت په ساحه کې مې خدای په پیدي صفاتو وپېژندې په خپله ملا صاحب او مستو عالم معلم ته وویل او معلم راولاړ شو د ملا صاحب د خدای دغه د توحید نظریه و دته د ریاضي په فرمول باندې ثابت کړل چې مولوي صاحب هر څوره کې به تام عدد چې د تجزیه په فرمول ته واچي اخر واحد یې یو راوځي دا د خدای پاک د توحید ثبوت دی دا رقم چې کوي ستاسو باندې اختلاف په فکري او په عقیدتي او په تجربي ډول کې رامنځته نه شي درغو په موږ هدف ته نه رسیدلی دا اساسي لار ده کل خبر درته کوم چې د ټولنې د ټولو علمي قشرونو څخه په ستاسو باندې رښتوي خلک راجراسي او هغوی به یو مشترک پلیټ فورم جوړ کړي د هغه پلیټ فورم په نتیجه کې تدریسي نصاب جوړ کړي او دوی چې سره کښېني یو د بل سره وزغمي که نه وار د وار د موضوع درته کړي کې چې وروره په پردي مسایلو کې زه بحث نه درسره کوم زما ورته اول موضوع چې ده په عقیدتي برخه کې ده چې باید په توحید پوه شو له هغه څخه وروسته د نبي علیه السلام په سنت پوه شو وروسته د خپلې حنفي پیکې په معیار باندې په اسلام باندې په ټولو څلور سوه الهیانو باید ورسره پوه شو دغه مسایل چې رامنځته شول خود به خود دا مشکل له منځه څخه ځي دا مسؤلیت یوازې او یوازې د ټولنې ورزیده قشرونو ته پوهه قشرونو ته ځیرکو قشرونو ته دا هغه واجب دی او دا کار دوی کولی شي مننه رئیس صاحب محترم لکه څنګه چې قرآن مسله بحث پرې وکړي او د پوهنې قانون درېمه ماده همدا وایي چې د افغانستان اسلامي امارت ژمن دی تر څو د افغانستان هر فرد ته زده کړه ورسوي او په زده کړه یې سنبال کړي هغه که دیني وي هغه که عصري وي تاسو څومره ډاډ ورکولی شئ او څومره امادګي مو ښودلې ده تر څو د مدارسو یا د دیني زده کړو او د عصري زده کړو تر منځ واټن له منځه یوسي او د خلکو تر منځ یې همغږي رامنځته کړي نو یقینا همدا خبره ده د قرآن مل صاحب خبره یقینا پر ځای خبره همدا لکه څنګه چې د افغانستان و تعمیراتو ته یا مثلا دغسې نورې ابادۍ ته ضرورت لري یقینا همدا دی چې د تعلیمي برخه کې د تدریسي نصاب اصلاح ته ضرورت شته او چې ودې ته هم انشاءالله زموږ د اسلامي عمارت علما کرام د پوهنې وزارت د مشرتابه تر مقامه پورې ودې تدریسي نصاب ته پوره توجه لري او په نیت کې هم دا ده چې دغه تعلیمي نصاب دغه که د پوهنتون وي که د مکتب وي که د مدرسې وي دا چې یو داسې نصاب جوړ شي چې د دې ولس د دې ځوانانو د دې قشري طبقې د راتلونکي نسل تر مامنځ کم فکري اختلاف یا ذهني اختلاف که یو چا ورته ایجاد کړی وي هغه به انشاءالله د منځه وړي او هغه یقینا یوازې هم په تدریسي نصاب باندې استاسې پلانونه پر موږ پلانونه الحمدلله موږ هم د دغه ته ډېره توجه کړې ده چې دغه لیرې پرتو سیمې چې څنګه جنګو ځپلې دي او دغه رقم د ډېرو شیانو څخه محروم پاتې شوي د تعلیمي برخې څخه هغو ته انشاءالله تعالی خلکو ته هم معلومه ده چې بیلابیل پلانونه مو ورته جوړ کړي دي ورتګ مو ورته کړی دی خلک مو ودې ته هڅولي دي چې تاسو څه شته ضرورت لرئ که قلم مقطع شوي هغه مو تقریبا نسبت وشار وسراو ته ترجیح هم ورکړې ده هم یې ورکوو ځکه دا ډېر وختونه خلک محروم پاتې شوي وه او په دا طبعا کار هم دی چې د ښار کې یو رقم وي دغه ذهنیت انسانانو او په دې اطرافو کې بیا د خلکو ذهنیت بل رقم وي هغه دا رقم یعنی د تعلیم په بحث کې هغه خلک یو څه ژر ادراک کولی شي ولته هلته منکرات نشته او دغه رقم دا شی نشته چې د تعلیم ته یو ستونزه جوړوي فقط یو فقر وي قرآن مال سی هغه په تا ته معلومی چې په نیم نسا مر دخل گزار کړي خو خپل تعلیم له لاسه نه ورکړي دا چې څنګه موږ ملایان سوي علما مینځ ته راغلي دي په ډېره خواري باندې علم ته حصول سوی دی بیا را رسېدلي خو البته زمینه سازي
د لوړو مقاماتو د خوا هم هدایت موږ ته دغه دی ان شاء الله تعالی خپل وس مونږ درې غوړی کوم نه هم دی او مننه نیک زاس محترم رازو دنجونو زده کړته مخکې بحث پر وستو تاسو خپل مدنه اوس محصلین لري ناس طبقه او ته تدرس لاندې دي کومه سوزه به ان شاء الله نه که بندش ته پښکې ماته معلومات نه څه په معلومات راکې د نجونو زده کړه څومره مهمه ده په ټولنه کې د هیواد لپاره د ټولنې لپاره او دغه تر څنګ سره کوم یو تعلیمي سیستم رامنځته کول پکار دي ترڅو هم نظام ته هم ټولنې ته د قبول وړ وي او هغه خلاوي یا هغه نیوکې چې اوس کېږي چې نظام یو ډول غوښتنه لري ټولنه بل ډول غوښتنه لري او تر مابینځ خلا رامنځته شوې ده او ځوانان مو د تعلیم څخه بې برخې پاتې دي څه کول پکار دي ترڅو داسې یو سیستم رامنځته شي چې طرفین ته د قبول وړ وي او هدف ته ځان ورسوو. جناب سمیر صاحب فکر کوم ستاسو هغه د پښتنې اصلي هدف پر ښځینه محصلینو باندې دی نه ځکه د ټولنې زیاتره د ټولنې خیر ټولنه به یاد کړو ځکه هغه کسان چې زموږ پر تعلیمي بهیر باندې بار بار لګیږي ځینې مثبت ټکي په منفي باندې تعبیروي هغه زه فکر کوم چې زموږ د ټولنې افراد به یې خو فکرا به د ټولنې افراد نه وي ځکه هغه به د نورو افکارو څخه متاثره به وي نو بیا به هم پر هغه منفیاتو باندې به پر هر مثبت نقطه باندې به دوی منفي ګرایي کوي چې دغه اوس زموږ د خپرونې د شروع څخه مخکې یو چا پوښتنه راڅخه وکړه چې د پانتونونه بیا بندیږي د هغه څه دي ما ول چا ول اوازه ده ما په ځواب کې ورته وویل چې اوازه درواغ ده یعنې خبره مې ورته قطع کړه چې نور هېڅ نشته اصلي مسله دا ده چې د اوس په پانتونونو کې چې کومه لړۍ راشروع شوې ده د اسلامي امارت راتګ سره سم 15 ورځې وروسته څه کم 150 پانتونونه شخصي په ټول افغانستان کې راشروع شول راپیل شول چې په دې کې نارینه او ښځینه ذکر او ناس ټول په ګاډه باندې یعنی په ګاډه دا نه معنی چې په یو سنف کې پر یو شوقي به نه یعنی په ګاډه باندې دا نه معنی چې هر څوک خپل درس راتلی خپل درسي بهیر مخته به و اوس موږ د کندهار په پانتون کې هغه څه موږ لرو چې په زورګونو نارینه محصلین لرو د دې ترڅنګ پر زورګونو ښځینه محصلین هم موږ لرو خو د ټولنې د اصلي قشر غشتون کی څوک دی او څه وایي د دې اصلي عامل څوک دی هغه والدین دي تاسو فرض راسي دا خبره به موږ تاسو باندې پر ناسو کسانو باندې قیاس کړو کزما لور زما خور زما میرمن و په هنتون ته زی زما غشتنه څه ده زما غشتنه دا ده چې باید په حجاب کې ولاړ شي غشتنه دا ده چې په صنف کې حالت مزاحمت باید ورته نه وي د نن د پانتون په کم چوکاټ کې چې یو هغه چوکاټ داسې محفوظ وي لکه څنګه چې موږ د بانکونو نصاب محفوظو یعنی دا پیسې موږ بل چاته نه ورکو کله چې موږ په سلګونو زره پیسې د نن و چوکاټ ته د بانک موږ ورکړو نو بیا موږ ته دغه ځای معتمد بیا موږ دا نه وایو چې د پیسې موږ د هیڅ چا څخه ثبوت نه اخلو فقط یو کاغذ دی راکوي نو موږ پر خپل لار باندې سو کله چې دغه اعتماد د نن د پانتون په چوکاټ کې موجود سو هلته اختلاط ته منځ ولاري هلته زما لور زما خور زما میرمن په ښه ترتیب باندې چې څنګه زما غوښتنه ده په حجاب کې درس ورته وویل سي استادان محسن ورته ودرول سي یا ښځینه استادان ورته ودرول سي نو زما غوښتنه خو همدا ده همدا زما لور زما میرمن به سبا د ټولنې کې خدمت کوي نو چې کله په خپل برخ کې خدمت کوي زما غوښتنه چې کله داس و نو د دې ټولنې د هر فرد غوښتنه هم ده نو کله چې د ټولنې د هر فرد غوښتنه داس و نو تاسو راځي چې ټولنه نور جوړه سو نور په ټولنې کې موږ سن زنه لرو چې موږ درس به هیر څه ډول روان دي زموږ سره هغه تشویش نسته چې زما لور به هلته درس زده کوي که خدای مکړه پر بیلاری تو باندې زی زما دغه خورکی چې په هنتون ته زی د دې سر بنور هیڅ تشویش نه ځکه زما سره چې کله تشویش ورک شو زه مطمئن سولم چې په هنتون کې چوکاټ تر جوړ دی هلته مختلط نظام لمنځه تللی دی هلته زما لورکی زما خورکی د دې پر ځای چې دوی علم زده کی خدای مکله بیلاری توپ ته نزی د ټولنې مفسد قشر دا نه جوړیږي نو چې کله نه جوړیږي نو خپل ټولنه هم دا ځای څخه جوړ شو ځکه چې کله والدین ته د اطمینان حاصل شو نو کورنۍ ته د اطمینان حاصل شو د کورنۍ اطمینان د ټولنې اطمینان د ټولنې اطمینان د ولایت او د هیواد اطمینان دي مشوره هم په دې برخه کې سره د اسلامي امارت او خاصه تر بیا په هنري ریاست ته سو د سیو سیستم رامنځته کړی چې حق شه د هیواد کاغذ کو دې کو ناس دي وکولې چې خپل ذکر خپل حق
چې دی کول سو دی غته سره کې تلاسیک سمیم صاحب مشوره خو په مجموع کې دی مخ کې ویل جناب رئیس صاحب چې موږ پر دې طرح باندې کار کوو او دا طرح شروانه ده او موږ به داسې یو طرح وړاندې کوو چې هغه بیا د نیو کې ځای ان شاء الله العزیز نه بکشي کې خو راځم دا چې عملا دغه تجربه موږ لرو دغه تجربه زه دوی سره شریکم تاسو باور وکړئ زه خپله شخصا چې په دې ټولنه کې شل کاله روزل شوی یم خامخا امکان نه لري چې زه د ډیر دغه د استعماري فکر څخه بنه متاثر شوی نو تاسو څه فکر کوئ چې زموږ په ټولنه کې چې ځوان په تیر شلو کلونو کې پیدا شوی یعنی د تولد په شل کلن نظام کې شوی وي او بیا د شل کال د دغه فکرونو څخه متاثر شوی وي د نصاب داسې وي چې خامخا د به ځینې متاثر شوی وي د دین زده کړه به په ډیره کمه کچه باندې وو عصري زده کړې هغه زده کړې چې هغه فکري زده کړې وي یعنی فکري درسونه ورته شروع وه نو په دې کې کوم خوندې وم په هم تنو ترازی هغه معیار ته برابر ول چې سره کوم اسلامي نظام غواړي هغه واقعا ستونزمنه خبره ده یعنی موږ نه بلکې زه یوازې یعنی د قندهار د پانتون په نمایندګۍ وایم دغه څه موږ په لږو ستونزو باندې البته که زه وایم چې په ډیرو ستونزو نه ځکه چې زموږ اسلامي هیواد دی الحمدلله ټول مسلمانان یو خو ځینې ستونزې وې چې موږ د هر څه معیار کړل هغه مختلط نظام چې موږ د منځ وړي د دې د منځ وړلو لپاره خامخا ځینې ستونزې وې خامخا ځینې ګواښونه وو خامخا د الکانو دنجونو هغه غوښتنه به بشات په هغه فطري لحاظ باندې نه و چې موږ څنګه باید غوښتل خو زه مطمئن یم چې د پوهنې وزارت د مشرتابه له خوا څخه که همدغه لړۍ را پیل سي او ان شاء الله پیلیدونکی به یې او پیلیدونکی ده زه مطمئن یم چې په ډیر لږ وخت باندې به دغه مخترط نظام خود به خود له منځه ځي او زموږ هغه مسلمانی خوندي مسلمانی لوڼې چې زموږ په ټولنه کې دي دا به په مجموع کې څه چې اسلامي نظام یې غواړي هغه رقم به سي اوس موږ په کندهار پوهنتون کې یو مثال وایم په نورو پوهنتونونو کې موږ د حجاب ټینګښت پر هیچا باندې ډیر نه دی کړی فقط دغه مرتدي چې زما خوندو کله چې دلته راځئ تاسې زما لپاره امانیت یاست د خپلو پلرونو له خوا څخه نو امانت ساتل پر موږ باندې یو فریضه ده نو تاسې خپل ځانونه وساتئ موږ تاسې ساتو دوی خپل حجاب په مکمل ډول باندې حتی په کندهار پوهنتون کې اکثره خوندې موږ ویلو موږ نه دي ورته ویلي چې تاسې د سکلې وکړئ موږ د حجاب رونق نه دی ورښودلی چې تاسې باید څنګه حجاب وکړئ فقط دومره خبره مو ورته کړی ده چې تاسې یو اسلامي حجاب وکړئ د دوی د حجاب څخه واقعا موږ متاثر یو الحمدلله ځکه اسلامي ټولنه ده یو څه وخت به د فکر څخه متاثر شوي اوس موږ هر څه پر بهبود او پر بهتري باندې وینو مننه په وروستۍ کې پروګرام سره لرل کو رئیس محترم روسي پوښتنه ستاسو څخه ده راتلونکي تعلیمي کال به انشاءالله درې میاشتې وروسته را پیل شي د دې لپاره په درې میاشتو رخصتۍ کې د درې میاشتو رخصتۍ څخه په استفاده باندې راتلونکي تعلیمي کال لپاره کوم یمادګۍ وته نیسي کوم پلانونه مخته لري تر څو وکولای شو چې روان تعلیمي کال یو بشپړ تعلیمي کال ولرو او وکولای شو چې د کندهار و هر پرته د هر ماشوم ته زده کړه ورسو نو دا خو معلومه خبره ده چې زموږ څنګه فکر او نظریه ده یا زموږ د مشرانو یا زموږ د اسلامي امارت الله ان شاء الله تعالی د طالبی بهیر د پاره د لا چټکتیا د پاره په لری پروتو سیمو کې چې ستونزې لري د مکاتب ورغول دي ډیر مهم شی دی دا هغه کوم حالت د درسي مواد او د تعلیمي مواد او شان اماده کول دي چې دا ډیر مهم شی دی دا هغه کوم حالت د دیولس زیاتیت جوړ دی بیا هم او البته نور هم پیاوړی کول الله ان شاء الله زموږ د مسولینو د خاصه کار هم پر روان دی او دا غره کوم دلته د بل طرح شي روانه د خیریه بنسټونو څخه د دې څخه ان شاء الله تلاش روانه هم کوم تر څو چې د افغانستان هر وګړي په هر ځای کې وي که په صحرا کې وي که په شهر کې وي که په بیخي ډېر په یو لیرې پرتې سیمه کې هغه هم د یاد نه باسو او په ذهن کې مو ده چې دا یو کارتاسي ضرورت وي د قلم ضرورت وي دا غره کوم د بل دا سې یو شی چې په غوډي په اسانه سره خپل تعلیم سره تور سوال شي د استاد مشکلې وي ک د دې زده کړې وي ک اصلي زده کړې وي د ټولو د پاره مو الحمدلله په ذهن کې شان نیولې دي او د دا اوس څه مهم کاروالې په ځینو شان ان شاء الله ته هم خبرې چې څه موږ نه د وزارت اخوا څخه د تعلیمي مواد تصمیم نیول کېږي او نو څه وي ان شاء الله دا به هر چا ته په هر کونج کې د افغانستان او بیا خپل د ولایت د کندهار ولایت
به ان شاء الله تعالی داسې ځای په نوې کال کې نه پاتې شي پښ باندې و د خیره چې بیا څوک دغه غږ راپورته کړي چې دلته موږ ته د تعلیم زمینه نه ده برابر ان شاء الله تعالی په همدې هیله چې روان یو زر څلور سوه دوهم کال یو بشپړ تعلیمي کال ولرو او هر ماشوم ته کاغه وناسب کاغذ کور وي د زده کړې بهیر ورسو او د هیواد او اسلامي امارت د مخالفینو یا دښمنانو هغه نیوکه چې همیشه یو بهانه لټوي هغې ته مو د حال پیدا کړی وي یو پرمختللي پوهنیز بهیر ولرو تشکر مننه ستاسو له تګ څخه مننه قدرمنو صمیمي سره او د خپلو اولادونو د ځینې مسؤلیتونو ته مراجعه کوئ ډېره مننه سلامات اوسئ.